بزګلې راکړم قلمې را تر راکړې هم کړل ولا اول فصل نه وکړې دا غا اول فصل به اجاره راکړم نو دیم فصل نه جو شروع شو تر اوسه پر اصل لا کوي رالم کوم پټو کې ګلان خرلی دي د دې کې حاصل فصلو کې اوس موږ سره قرارداد کوو کانټریک امضا کوو چې دلته به بنګ کوکنار او نور نشئی مواد بدلته نه کری تمباکو دی یا وغیرہ هغه دا ازمکه تقریبا د منځه تللی